سلامونه او درنښت boot.wim او install.wim فایلونه څومره اهمیت لري همدارنګه ولې اوس د install.wim پر ځای د install.esd سره راځي نو په دې ویډیو کې به اوس پرې خبرې وکړو ملګرو WDS سرور چې موږ کله کنفیګر کوو دوه ډېر اهم فایلونه موږ ته پکار وي ټول ایمیج نه ځکه اول باید موږ WDS سرور ته ایمیج اپلوډ کړو لغه وروسته کلاینټ ته موږ د پی ایکس له لارې انسټالیشن کوي شو نو دلته موږ سره دوه ډېر اهم فایلونه وي چې یو boot.wim یو بل یو install.wim وي چې اوس حد زیاتره نوی ورژن د ویم چې دی هغه ای اس ډي دی دا ویم او ای اس ډي ملګرو دا دوه وینډوز آیسو ایمیج فارمیټونه دي چې د مایکروسافټ لخوا جوړ شوي صحیح ده اول دغه دوه فایلونو باندې خبرې کوو چې دا څومره اهمیت لري ملګرو کوم چې راشم دلته څه شو کوم چې ملګرو موږ سره دغه څه دی دلته دا boot.wim فایل دی اول فایل د سایز نسبتا لږ کم وي مګر دغه د install.wim سایز لږ زیات وي ځکه دې کې څه پراته دي install.wim هغه فایل دی په کوم کې چې اکچوال وینډوز اپریټینګ سیستم او د په داخل کې که تاسو د نمبر پر تاسو سره وینډوز دغه کې څلور پنځه ایډیشنونه دي هغه ټول ایډیشنونه داخل د همدې فایل پورې اکچوال هغه هر څه همدلته پراته وي دا ستاسو اکچوال ایمیج دی مګر boot.wim چې کوم فایل دی کې پری پی ای پروته ده چې کوم پری انسټالیشن انوایرنمنت د هغه ریکوري لپاره چې کوم ځای ته موږ ځو همدارنګه د کلاینټ ماشین د بوټ کولو لپاره نو لومړنی پروګرام چې هغه هم دی هغه بوټ دی که نه دا سپک دی حجم یې کم دی خو مګر ډېر اهم دی ځکه چې دغه پری انسټالیشن انوایرنمنت را برابر کړي او هارډویر انیشلایز کړي او بیسیک نیټورک ډرایورز را لوډ کړي که نه چې WDS سره هغه صرف بیسیک کنیکشن وشي د بوټ پی په واسطه د سٹارټ اپ پر مهال نو دې کې صرف دغه دي مګر د دغه وروسته به اکچوال فایل چې کوم دی هغه install.wim دی چې دلته تاسو هغه اصلي اپریټینګ سیستم پروت وي دا boot.wim صرف لاره برابروي صحیح ده تاسو اصلي فایلونه دغه په install تاسو په دې پوه شئ چې دا دوه فایلونه څومره اهمیت لري اوس راځو دغه ویم ته ویم معنی وینډوز ایمیجینګ فارمیټ دا د مایکروسافټ لخوا جوړ شوی یو د وینډوز ایمیج فارمیټ د دې ښېګڼه دا د ملګرو چې کسټمایزیبل ډېر زیات دی ډېر زیات کسټمایزیشن پکې موږ کولی شو د خپل برابرول اپډیټ کول کنفیګریشن پکې کول او دا د WDS او MDT مایکروسافټ ډپلایمنټ ټول داسې نور سره ډېر زیات خوښي ورسره څرګندوي او ډېر زیات ورسره اډاپټیبل دی ځان ته ډېر ښه برابروي یعنې دې کې موږ ډېر په اسانۍ ایډیټ کولی شو نو ځکه خو دا WDS او ځینې نور MDT سره ډېر خوندور راځي مګر د دې پر ځای اوس مایکروسافټ ESD کاروي که تاسو چېرته اوس وینډوز ډاونلوډ کړئ سپیسیفیکلی هغه د میډیا کریشن ټول باندې تاسو سره به دغه بوټ فایل اوس هم هغه boot.wim وي ځکه هغسې نه دی او بل هغه کې باید لږ کسټمایزیشن وشي مګر دغه install.wim نشته install.esd دی ESD نوی فارمیټ دی چې الکترونیک سافټویر ډاونلوډ د دې غټه ښېګڼه څو دانې دي یو غټه ښېګڼه دا ده چې دا کمپریس ډېر زیات دی حجم یې ډېر زیات کم دی نو د ډاونلوډ کولو پر مهال به درته ډېر زیات ښېګڼه میلاو شي او ډېر کم بیډ به دې استعمال شي همدارنګه کمپریشن دپاره د LZMS کمپریشن کاروي بل د ترڅنګ دا ریډ اونلی دی چینجز پکې زیات نشي راوړی نو خپل خوښې ته یې نشي برابرولی دا ډېر زیات غټ مشکل دی نو ډپلایمنټ ټول سره دا ډېر ښه نه راځي صحیح ده نو WMS چې دی هر رقم سپورټ ډپلایمنټ سپورټ لري او ESD بیا هغومره سپورټ نه لري مګر کمپریشن یې ډېر ښه دی نو موږ اوس زیاتره وخت چې کله WDS یا MDT سره کار کوو نو دغه install.wim زموږ په کار وي حالانکې install.wim موږ سره اوس نشته install.esd نو موږ بیا ځکه همدا کار کوو چې دغه install.esd موږ ویم ته اړوو ولې زموږ سره په نیټورک کې زیاتره وخت دغه ډپلایمنټ ډېر د همه فیچرز وي نو چې په دې باندې راتلونکي ویډیو کې زه خبرې کوم چې دا څنګه بیا دا موږ واړو ولې موږ دغه ESD راخلو ویم ته اړوو ځکه چې دا ESD WDS سپورټ نه لري ولې WDS سپورټ نه لري ځکه WDS requires image that can be mounted modified and accessed quickly which is not possible with ESD ګوره کمپریس وي نو دا لوډ کولو کې هم ډېر وخت نیسي کله چې هغه boot.wim پری انسټالیشن انوایرنمنت را لوډ کړي بیا د ESD فایلونه ډېر په کراره لوډ کېږي نو دا هلته کمپیټیبل ښه نه راځي وخت ډېر اخلي بل دا د نیچر داسې دی چې ریډ اونلی دی
نو ESD هلته سپورټ نه دی، موږ سره په WDS کې یوازې ویم فایلونه سپورټ صحیح ده چې ان شاء الله راتلونکي ویډیو کې به په دې باندې کار وکړو چې څنګه موږ کولی شو دغه فایل چینج اوس دلته زه راځم ګوره دې سرور ته راځم دلته دې سپیسي ته راځم دا ګورئ زه یو ایمیج ته راځم نوې ایمیجونه تاسو ډاونلوډوئ د میډیا کریشن ټول پوسټ ټول هم دغه دی رالم سورسز ته راځم هغه فایلونه دا دي ګوره زه لږ راشم او د دې ویو لوی boot.wim فایل پسې ګوره boot.wim فایل شته د سایز وګورم پراپرټیز وګورئ چې 209.50 MB دي مګر که زه انسټال فایل پسې وګرځېږم تاسو وګورئ چې install.esd مې پیدا کوم مګر install.wim نشته او تاسو وګورئ د سایز 3 GB دی دا install.esd فایل اوس په WDS کې سپورټ نه دی نو دا به موږ چینجو install.wim ته ګوره که چېرته زه دلته راشم او WDS ته راشم دلته راشم وینډوز ډپلویمنټ سروسز او دې نه راشم ګوره یو خبر ملګرو دلته صرف موږ دوه فایلونه ده هر ایمیج نه موږ دوه فایلونه اخلو install.wim فایل دلته راځي که boot.wim فایل دلته راځي که نو ټول ایمیج ډیلیټ کړه بس صرف دوه فایلونه زموږ پکار اوس install دلته به راځي install.wim فایل دلته ایډ کې څنګه به ایډ کې سرچ به پسې کې او دلته به راځي د سپیسي ته دغه ایمیج ته به راځي او دلته به راځي سورسز ته دلته پیدا کې ګورئ تاسو ګورئ چې boot.wim فایل شته راخلی مگر install.esd نه راخلی ګور اتوماتیکلی راخلی نه نو موږ باید د ESD فایل ویم ته واړو اوس پوه شئ ولې ځکه چې ESD ریډ اونلی دی کسټمایزیشن پکې نه کېږي بل لوډ یې ډېر زیات سخت دی اصل ډاونلوډ دپاره ښه دی WDS او MDT سره هغه دومره زړه نه ښه کوي دې دپاره تاسو بیا چینجوئ چې اوس ما آلریډي چینج کړی زه دې سپیسي ته راځم دا څه ما چینج کړی ګوره install.wim دلته ما چینج کړی دی هغه کنورټ کړی دی تاسو boot.wim فایل مو پیژنئ چې د کې پری انسټالیشن هغه بیسیک شان دی او install.wim کې اکچوال اپریټینګ سیستم او هغه ایډیشن دی ډیفرنٹ او بیا مو د ویم او ESD ترمنځ فرق مو پیژندو اوس مو پیژند او په دې پوه شو چې دغه WDS او MDT دغه ټول چې ډپلویمنټ لپاره دی هغوی بیخي ESD پیژني چې نه پیژني موږ به د ESD اوس چینجو ESD فایل موږ ویم ته دا راتلونکي ویډیو کې طریقه ښایم چې how to convert ESD into WIM